اکتوبر 2009 کې پسویلی وزیرستان کې دراه نجات اپریشن لامل دو سل ویغ زره متاثره کډوال ټانک او ډیر اسماعیل خان کې د مجبورۍ په حالاتو کې ژوند تیروي او دغه متاثرین د ژوند هر قسمه سهولیات لکه صحت تعلیم او د سکلو صفا اوبو غوندې مهمه سهولیاتو څخه محروم دي. اکثره کډوال په دې یخنی کې په خیمو کې ژوند کوي. ټانک په تر سیمه کې په خیمو کې مشته 200 کډوالو کې د خیر خیګړې ادارې خواله د یخنی څخه بچ کولو لپاره د برستنو او طلایو تقسیم وکړی شو. هغه ځای موجود د سویلي وزیرستان متاثرین وایي چې یخنی ډیره زیاته ده او دغه امداد دوی لپاره ناکافي دی. پیرا کندای صاحب له کامیش خاندان ډیر زیوتای کنه پیرا گزارو پدا نش سوړه ډیر زیوتای گزارو نه پیش قربانی ډیره شکریا چې دا وکړا مشته مله شو مش د خلک په تکلیف شي په مصیبت شي ګانا په دا نه مخ شي کومه ډیر ځنه ته مشه دا خلک راغلان دا دغه خلک ډیره قربانی وکړه دغه نه ډیر مش پاسول دي مش په دا کور نه چې خو مجبوری د خلای د اندر و دې ته توفیق ورکو و مش د خلای نه غوښته نه کوي الله دا زبردست مهرباني په ون مسلمان وکړه کانا ته چې په دا باندې کور نه چې دا خدای وکاس مش راځو او دوه سردر ټیم پدا بنده خو څه گزاره نشي چې نور امداد نه وشي. بلخوا د خیراتی ادارې نائب مشر ډاکټر اقبال خلیل اویل چې په ټولو قبایلي سیمو کې حالاتو کړکې جنې دو لامل شپاړس لکه قبایل د کډوالو ژوند کوي او دغه کډوالو ته د ډیرو ستونزو سره لاسو ګریوان دي. خو ظاهره خبره دا کافی نه ده، دا ناکافي ده. حکومت طرف نه ور سره امداد کیږي خو هغه کله کیږي کله نه کیږي، کله لږ کیږي کله ډیر کیږي، هغوی کې یعنی تغیر راځي او یو دوامداره امداد چې کم پکار دی چې یو سړی بې کوره شوی دی، د هغه کاروبار ختم شوی دی، د هغه ځمکې هغه نه د هغه باغونه د هغه چې څه وسایل وو هغه ټول ختم شوي دي، نوکرۍ ختمې شوي دي، نو هغه دوامداره امداد چې دی هغه نه کیږي لګیا دی. د دې متاثرینو وینا تر مخه چې کوم دې ته دغه امداد میلاویږي په دې دوی خوشحاله دي، خو دغه امداد دوی لپاره د یخنی نه د بچ کولو لپاره بالکل ناکافي دی. دوی حکومت څخه غوښتنه کوي چې د یخنی نه بچ کولو لپاره د دوی نوره هم مرسته وشي. کیمرامین عدنان سره نصیر اعظم، خیبر نیوز، ټانک.